أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. سورة النساء ورست د هجرت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه راغلی سورت، یعنی دا سورت مدنی ده. په ترتیبی مصحفی کی سلورم لمبر او په ترتیبی نزولی کی 92 لمبر سورت تا پس د سورت الممتحنه نه دعوه د سورت اصلاح د امور مصلحه ذکر کول په دو سورت کی او بیا د سورت تقسیم کړو درو حصو ته. اوله حصہ اول نه تر 57 نمبر آیات پورې وا. په دې کې 14 قوانین بینول پاره د اصلاح د رعیت یعنی کور اصلاح دی پر 14 قوانین بیانول. بیا دویمه حصہ 58 نه تر 134 نمبر آیات پورې وا. په دې کې 8 قوانینی بیانول پاره د اصلاح د رعیت یعنی د حاکمانو ملک سمیږي هغه دی پر 8 قوانین ضروری دي. بیا دریمه حصہ 135 نه تر اخر د صورت پورې وا. اول دو آیتونو کې ایماندارو سره خطاب، بیا په دویم نمبر آیات کې یعنی دریمه حصے دویم نمبر آیات کې مقاصد اربعه لیه ذکر کول. بیا ورسته په 14 آیتونو کې زجر منافقانو ته او منافقان رټل، تقریبا د منافقانو تذکرہ وکا. مخکې شپږ آیتونو کې اول جمع چی 23 هغه آیتونو کې د منافقانو تذکرہ وکا، د هغوی پلیت خباثتونه عادتونه هغه بیان کو. بیا ورسته یسألک اهل الكتاب ان تنزل علیهم کتابا من السماء، دلتنا یهود اهل کتاب سره خطاب کوي. مخکې آیات کې وی د منافقانو تذکرہ شروع ما يفعل الله بعذابكم ان شکرتم وآمنتم وكان الله شاکرا علیما. لا يحب الله الجهر نو اغو بد ردی او الله ته د دورنګي دو پړکی خوخه نه ده. د آیات توجیهات ما په دوو طریقو سره کړی و. د پنځپیر شیخ القرآن علیه الغفران یل سو بعض خلکو داوی سیره کا څوک چاته کنزل وکي اغي جواب کې تا کنزل وکو سکوب حی نشتا. دا مطلب نو ما توجیهات کړیو. اصل خبره دا و الله ته نه د خوښ او نه د شرک سو په چا باندې ظلم وکړل شو کده هغه خلینه څه خبره وته خو زړه به مطمئن بالایمان وي نو بیا هغه باندې سنیول نشته. واقعات ما ذکر کړو لکه عمار رضی الله تعالی عنہ خلقو امور ابي سمیه رضی الله تعالی عنها شهیده کا عمار ته اقصا وبو کې سرغپی ویر کی. بیا عمار رضی الله تعالی عنہ س کلمات ویل نبی علی سلام تراغلو او نبی علی سلام تملګرو وی ترتد عمار مرتد شو. نبی علیہ السلام ورته نه هیڅ کله عمار مرتد نه ده. د عمار ایمان ویني سره خلط مل شوی اډوکو سره خلط شوی دا د سر ککرین رواخله د قدمونو پرې د ایمان ډاکتا. یا بل ما د خبیب رضی الله تعالی عنہ وکیا کړي وا. سو خبیب رضی الله تعالی عنہ پنسي ته خجول اغه ورتوی سیرت دومره وای سو ارمان نن دی ما په ځای باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وای. نو خبیب رضی الله تعالی عنہ ورته جواب کیي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پښې کې یو غای نشم برداشت کول دا خو ډیره لوی خبره ده. بیا خبیب ولست ابالی حين اقتل اغه ما هیڅ پروا نشته سو زدي په کوم ان باندې قتل کیږم د ما پروا نشته سو زه مسلمان مرم. او بیا هغه شعر تاسو ته ما پرون واقعا مکمل کړی و. او بل حبیب بن زید رضی الله تعالی عنہ هغه مسیلمة الکذاب نیولی وو. هغه ورتوی اتشهد ان محمد رسول الله هغه بوی ورتوی بی ثعاو اشهد ان محمد رسول الله و اتشهد انی رسول الله هغه بی الله غلی شو.
ان تر دې پورې سدیږي ورته ګرم کو هغه په ګرم ایشیدلو ادبو کې اور واچول خو خپل ایمان نه وانه وشتو ان تبدو خیرا کچرته تاسو څرګندوئ وینا دی توحید او تخفوه یا په زړه کې پټه ستئ دی لره لکه بلال رضی الله تعالی عنہ هغه ګټو لاندې تکلیف لاندې احد آواز کول یا او تخفوه کلمه دی توحید تا زړه مطمئن د په ایمان باندې لکه عمار رضی الله تعالی عنہ او تعفو عن السوء یا رد کوي هغه بدی کلمې لکه حبیب بن زید رضی الله تعالی مسلمة القذاب خبر رد کنه یلا نو دا یا دویمه توجیه ما عبد الله سیندی رحم الله یی وی چونکی دلته اوصاف د منافقانو بیانیږي نو منافق سو کله ته دا مسله وکي د منافق خلاف دی شروع کو اوس بو اغا پروپاګاندا کوي نو اوس لا يحب الله الجهر بسوء بس ته عام اغا منافق سره د مکه وسو ارزي کې د منافق لګیا وي الا من ظلم که حاکم ته د خبره وړله نو بیا سید حاکم ته اغا شکایت وسه نور اغا منافقان بولګیا وي اغه خپل غرتار کوي او تب ورسره لګیا کیږي نام یا ان تبدو خیرا کچرته داسې دی وکو منافق تا خلاف پروپاګاندا کوي نو تا ان تبدو خیرا تا سرګند کا په مجالسو کې د خيار خبره تاوي سړی پرې د منافق سړی د مام اپ کړی دا بس دماغي سن نشتا او تخفوه یا تا هغه منافقت دورنګي کوله تا هغه خبره پټه کا یعنی هغه ته د عفو وک پزړه کې د عفو پټه کا سړی وی لري کوي مام اپ کړی دی اعتراض کو دی نه دا عبد الله سیندی رحم الله توجیه کول نو اوس بل حالت ذکر کړي دا تفسیر سعدی کلام المنان ذکر کړي وی ایمان راوړل دا درې قسمه خلق دي یو کامل ایماندار دي سو هغه کامل ایمان راوړي په الله او دی الله په پیغمبر باندې انبیاء باندې ملائکه باندې دویم قسم خلق هغه چورلټ کافر دي سو منکر وی دی انبیاء علیه الصلاۃ والسلام نبی خی مانی لکه اندوان شو دریم قسم خلق دا دی الله منی او س پیغمبران منی او د س پیغمبرانو نه انکار کوي ودا څنګه دي ودان داسې کافر د انډیا هندو تریترام ګورننک دي شو دا ډله شدا سیندوان د جماعت نه د دریم جماعت تذکرہ دلته کی کوي د دینه نن زمانه کی پرویزیانی لکه حدیث نه منکر خلق نن لویا فتنه دا روي چې د شوی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث او عدم اعتماد یره حدیث کې رغلی نو حدیث نه منکر پرویدیان د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه انکار کی ان د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت منل عالمی منل او دایم منل سو ټول عالم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبعوث تا کایو سړی وای سو نبی علیہ السلام لکه بعضی دانشور وبوي تو نبی پاک صلی الله علیه وسلم خالص عربو ترغلی دا او نور خلقو ته مهذب کومونه مت ضرورت نشته دا مسلمان نه ده نبی علیہ السلام بو داسې معنی آخری پیغمبر دا ټول عالم ته الله راستولی نبی علیہ السلام دی بل پیغمبر په نوی ډیوټي باندې راتلل نشته او که داسې څوک نه ونی عام مسلمان نه ده نو اوس دو ایتونو کې دغه تذکره کوي ان الذين یقینا کسان یکفرون بالله کفر کوي په الله ورسوله پر لګلو دی الله په پیغمبرانو په انبیاء باندې دا کو چورلټ کا پیران دی ما درته ویلو دویم ویریدون غواړي دوی ان یفرقوا بین الله ورسوله تفرقا راولي بیلتون راولي غواړي دوی بیلتون راوستل په مبیان دی الله او په بیان د پیغمبرانو کې یعنی ایمان په الله راوړي په پیغمبرانو باندې رانوړي یا په ټولو باندې یا په یو پیغمبر باندې ایمان نه راوړل دا کفر ده دا کافر ده ويقولون يدي نؤمن ببعض ایمان وروړو په بعض باندې پوزونو باندې او کفر کو په بعض باندې پوزونو باندې کفر کو دا مسلمان نه مسلمان نه دا ويريدون غواړي دوی ان يتخذوا سوني سدي بين ذلك سبيلا په مبيان دي کې لار دي په مبيان کې لار نشته کفر او ایمان او د کفر په مبيان کې وسایت نشته یا خو مسلمان یا کافر یو پیغمبر نه انکار کول دا کفر ده منل ضروري اولئک هم الکافرون حقا اولئک دغن لیک خاص دادی کافران بالکل کارا تکیدات راوړو واتدنا للکافرین عذابا مهینا تیر کړه مو کافرانو لرا عذاب پکونکې سخت سزا ویر کی سدا عمل کوي والذین آمنوا بالله ورسوله ایماندار تذکرہ کی کسان ایمان وروړي په الله پر لګلو د الله په انبیاء باندې پر رسولانو باندې دوی بلتون کوي په بیان د هیڅ یو د دوی نه اولئک سوف زر اولئک دا کسان
زردا سویر بو کې الله دوی لره اجورهم اجرون دوی وکان الله د الله بخښونکی مهربان الله به وبخشي مهربان ذات ته